قاضي په مطابق السلام علیکم ملګرو، څنګه چل خو یو نن زه بیا خپل ملګري په لور روان یم. انشاءالله غرمې ټیکالی مې سره خورم او دا اوس په کس کې روان یم. دا ګډې مې ګډو رامې راخوښه ده او زه روان یم په لور. ډېر ښکلی موسم دی ځکه چې نه ګرمي شته او نه یخني شته، بارانونه شوي دي، هر څه شنه دي، هغه سپرلی دی. دا وکوسه د کیکر وکوسه د ونې وکوسه ډېر ښکلی دی شي، ډېر صفا ماحول دی. دا اوس زه راورسېدم خپل ملګري بیټک له، دا تاسو لیدلی شو دا یې بیټک دی. زه انشاءالله دلته سره کېنم، زه سره ګپ ولم او ټیکالی ورسره خورم انشاءالله.